হেলে কারা বাজি ওই আলে কাজা হবি জেনে কানা পখতু ড্রামু আর জিবিয়ান বাজ রাশা কানা দাবা গেলা পাতে সিকড়ি দি পাতা দরতা ভিডিও পুরো আসসালামু আলাইকুম কুরআন পখতানো মালিক আসর ইমা পাস্টাটি কি মজাহিয়া আন্দাজ কে রালম জকা চি ইউ মজাহিয়া ইনসান ও ইউ পখতু অ্যাক্টর রাজি ও দুম রখ কার কই কদচা ওড়ি পকার উই দচা ওড় পকার উই দচা রাশন পকার উই দকম গরিবানানো द इलाज द पार वोस न कीगी नुजबिजान बाजूर यो फाउंडेशन को लोकड़े दे चिनु में दे पट लास फाउंडेशन पदे नंबर बांध देता सो अगर सर राबिता को लिशे और कदचा वस वी और दचा जरूरत न वी न आगा रूनो तजदा ख्वास कम चिदा वीडियो शेयर के च आग गरीबाना न रूनो क्वें दो तवर सी दे चा ची जरूरत दे चा सर च पदे रोजा के राशन निश्चा कोर की दौड़ू दरक न लगी वड़ी वसर निश्चा نو چې د چا هم ضرورت وي زبی جانباز ورور ته تاسو رنګ کولی شئ په دې نمبر باندې پټ لاس فاونډیشن پوره ټیم به درځي او تاسو سره به مرسته کوي او ستاسو آواز به اوچتي او تاسو سره به مدد هم کوي پټ لاس ټی وی باندې په یوټیوب چینل هم جوړ شوی دی په فیسبوک باندې یو پیج هم دی تاسو لاړ شئ او پټ لاس ټی وی چې کوم دی سبسکرایب کړئ او لایک کړئ او چې د چا هم ضرورت وي نو په دې نمبر زبی جانباز ورور سره رابطه وکړئ اب سر خپل ٹیم درجی او تا سر بمرست کئی او ہا رشتیا بل خبرہ پدی فاؤنڈیشن چکم دا نمبر دے ک بہر ملک یا پا پاکستان کی داس مالدار زم پختانہ رو نوی چ مون غریبانان سر مدد اوکو او مون چا سر مرست اوکو نو پدی نمبر بان تا سبی جان باز رو سر رابطہ کولی شی او چ سم دزڑ نوی ستی تا سو اگلا ور کولی شی او اگا بے باقاعدہ پروف سرا ویڈیو بدر تکئی دا کس نمبر بدل در کئی اگر سر وستاسو خبر ہی کئی اوستاسو پا مخامخ پا آگی سر مرست کئی او پیسی بور کئی او دا دی ویڈیو مقصد دا ندی چی تاسو پا دی نمبر باندی پیسی رو لیگے یا دی پاونڈیشن سر تاسو مدد ہوگے دی پاونڈیشن سر آل لڈی دیر خواگو دیر پختان رونو ولار دی او دیر امیران صاحبان سر ولار دی خوزا مونگا مطلب صرف دا خبر داو نن سبا غلی دیر شوی دی که یو سړی غواړي چې مونږ مدد کولی شو د زړه نه نو بالکل تاسو د لار کولو ده په دې باندې تاسو رابطه وکړئ زبی جانباز ورور سره هغه به هغه سره تاسو مرسته وکړئ هغه ستاسو مخامخ غریبانانو ته رسوي او که د چا وس نه کیږي نو بالکل زموږ څه چانه څه غوښتنه نشته صرف دا ویډیو شیر کړئ چې پښتنو وروڼو ته هغه غریبانانو ته ورسي که د چا هم ضرورت چې په دې نمبر باندې رابطه وکړي او د هغې سم پکار وي چې پټ لاس فاؤنډیشن لاړ شي دوی سره مدد کړي امید لرم دا ویډیو ستاسو خوښ شوي چې څومره درنه کیږي په دې روژه کې دا ویډیو شیر کړئ چې څومره غریبانان پښتانه چې دا ویډیو ته ورسي چې څه ضرورت وي ورته په دې ویډیو باندې کانټیکټ وکړي او پټ لاس فاؤنډیشن ورشي دا هغې مدد وکړي دا ویډیو شیر کړئ بل ویډیو کې به راځم تاسو سره ګپ شپ لګوم په لوی الله مسپارم ده الله فامان